څنګه یاری کړی چې ته نه کوې د یار پوښتنه، څنګه یاری کړی چې ته نه کوې د یار پوښتنه، کله نا کله سړی وکړي د بیمار پوښتنه، کله نا کله سړی وکړي د بیمار پوښتنه. سایه کا خیژي د غریب هیڅوک پوښتنه نه کړي، سایه کا خیژي د غریب هیڅوک پوښتنه نه کړي. د څه کمال دی کوي هر څوک د مالدار پوښتنه، د کوم کمال دی کوي هر څوک د مالدار پوښتنه، کله نا کله سړی وکړي د بیمار پوښتنه. څنګه یاري کړې چې ته نه کوې د یار پوښتنه، کله نا کله سړی وکړي د بیمار پوښتنه. ته پټ نظر کې له دې خلکو سلام نه رالیږې، ته پټ نظر کې له دې خلکو سلام نه رالیږې، زه دې کوم آشنا له در او له دې یار پوښتنه، زه دې کوم آشنا له در او له دې یار پوښتنه، کله نا کله سړی وکړي د بیمار پوښتنه. څنګه یاري کړې چې ته نه کوې د یار پوښتنه، کله نا کله سړی وکړي د بیمار پوښتنه، کله نا کله سړی وکړي د بیمار پوښتنه. وایم چې څه پیغام ورکړې به آشنا وي کندې، وایم چې څه پیغام ورکړې به آشنا وي کندې، زه دې کوم په هر ساعت کې لره بار پوښتنه، زه دې کوم په هر ساعت کې لره بار پوښتنه، کله نا کله سړی وکړي د بیمار پوښتنه. په ژوندانه دې د بیمار پوښتنه ونه کړله، په ژوندانه کې دې بیمار پوښتنه ونه کړله، سبا مې مه کوه دلبره د مزار پوښتنه، سبا مې مه کوه دلبره د مزار پوښتنه، کله نا کله سړی وکړي د بیمار پوښتنه. څنګه یاري کړې چې ته نه کوې د یار پوښتنه، کله نا کله سړی وکړي د بیمار پوښتنه. زما په کلي کې نور څوک دي چې تپوس مې وکړي، زما په کلي کې نور څوک دي چې تپوس مې وکړي، تا هم جنانا چرې اونکړه د خوار پوښتنه، تا هم جنانا چرې اونکړه د خوار پوښتنه، کله نا کله سړی وکړي د بیمار پوښتنه. څنګه یاري کړې چې ته نه کوې د یار پوښتنه، کله نا کله سړی وکړي د بیمار پوښتنه، کله نا کله سړی وکړي د بیمار پوښتنه.